سلام وخت مو په خیر. زه حشمت ستانک زای ما او تاسو شمشاد او خلګوري درنو لیدونکو، موږ تل هڅه کوو چې په هرونه کې داسې موضوعات راواخلو چې هغه ستاسو غږ، ستاسو ستونزې او مشکلات د چارواکو تر غوږونو پورې ورسوو، او کوشش کوو چې هغه چارواکي راوغواړو چې مخامخ په مستقیم ډول تاسو ورڅخه خپلې پوښتنې مطرح او ستونزې مو ورسره شریکې کړي. زموږ ډېری هیوادوال په افغانستان کې د مخابراتي اسانتیاوو څخه سر ټکوي. دوی وایي چې په هغه توګه چې لازمه وه، په دې یوې نیمې لسیزه کې دوی مخابراتي اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. تر اوسه پورې هم دوی چې کله په عام اصطلاح زنګ وهي چیرې او کریډیټ کارت رانیسي، نو تر اوسه پورې هم بیې ډېرې اوچتې دي چې حتی ګاونډي هیوادونو کې هم بېساري بلل شوی. تر څنګ یې انټرنیټي بیې هم هغه ستونزه ده چې زموږ ډېری هیوادوال ورڅخه سر ټکوي، او هم د مخابراتي سیستمونو کیفیت دی. په ډېری ولایتونو کې تر اوسه پورې هم باد له ماښام څخه د ځینو دلایلو له کبله زموږ هیوادوال په دې نه توانېږي چې یو بل سره په اړیکې کې واوسي، او یا هم کله ناکله حتی پلازمینه کې یا په ځینو نورو سیمو کې بدون د کوم دلیل څخه چې هغه مخابراتي کیفیت ډېر ټیټ وي، سره له دې چې ډېر زیات پیسې هم د خلکو څخه اخیستل کېږي. او یو بله مهمه موضوع چې موږ په افغانستان کې ډېری هغه ځوانان لرو چې موږ په نورو خپرونو کې هم ورڅخه بلنه کړې ده، چې دوی اختراعګانې کوي د ټکنالوژۍ په برخه کې، بېلابېل شیان اختراع کړي دي. چې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د بهرنیو مرستو په یو سیستم کې دغه موضوع راخیستې، او وایي چې دوی هر هغه مخترع سره چې په هره برخه کې بالخصوص ټکنالوژۍ برخه کې چې څه جوړوي، دوی له 2000 څخه تر 80000 ډالرو امریکایي ډالر پورې دوی مرسته کوي، دوی ته پیسې ورکوي تر څو دوی خپل کارونو ته انکشاف ورکړي. دغه موضوعات دي، او تر څنګ ستاسو قدرمن لیدونکي پوښتنې هم د افغانستان په هر ګوټ کې چېیاست او د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت اړوند مو پوښتنه وي، کېدای شي همدا اوس موږ سره په اړیکه کې سئ. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زموږ د خپرونې د اړیکې نمبر دی، او فقط ستاسو ستونزه ده چې ټلیفونونه مو سم نه روښ کېږي، دا چې انټرنټ بیه لوړه ده، دا چې په سیمو کې مو د بېلابېلو مخابراتي دستګاو البته انتنونه نشته، تاسو ستونزه سره مخامخ وئ، دا چې نور هر ستونزه او مشکل چې په دغه برخه کې لري کېدای شي زنګ راوئ، خپلې پوښتنې مو مطرح کړئ. ښاغلی انجینیر سید احمدشاه سداد د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت سرپرست وزیر موږ سره په سټوډیو کې میلمه دی. وزیر صاحب ډېره مننه چې بلنه مو منله کور مدان ژوندی اوسئ. مننه ستانکزی صاحب تاسو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. کور مدان وزیر صاحب، مشخصا هغه موضوع چې پیل پرې کوو چې مهمه هم ده، په تېرو خپرونو کې هم موږ یو څه یادوري وکړل، دا چې ستاسو وزارت د نړیوال بانک سره که تېروتنه نه کړم کوم قرارداد لاسلیک کړی چې له مخې هر افغان مخترع ته چې وقت اختراع ستاسو لخوا تایید شي، تاسو به تر 80000 امریکایي ډالر پورې دوی ته ورکوئ. کېدای شي د دې په اړه راته ووایسئ چې کوم کسان وجد شرایط اوسي، په کومو شرایطو کولی شي چې دغه مرستې ترلاسه کړي، او ستاسو موخه د دغه کار څخه څه ده؟ په دغه موضوع کې مونږ تقریبا یو تعداد افغانانو ورونو ته مونږ دا جایزې ورکړي دي، او منتظر یو چې نورو ته هم دغه جایزې ورکړو، چې دغه هدف زمونږ دا دی چې افغانان تشویق کړو چې نوې اختراعګانې وکړي، او هغه چا چې اختراعګانې کړي هغه ونزو. نو په دې اساس سره د بانک جهانی د لارې نه تقریبا په اوله کې 15 میلیونه ډالر ځانګړي شو، چې بالاخره چون زیات خلک پیدا نه شول، دغه 3 میلیونه او بیا 1 میلیون ته دغه دغه دا فنډ راښکته شو، چې په دې کې تقریبا موږ 2 لک اندازه پورې ورکړي دي. اوس هم 800000 موږ لرو، او موږ هغه هیوادوالو ته چې هغوی په ټکنالوژي بخش کې سه اختراعګانې کړي وي، یو ایډیا ورسره وي چې هغه یو د اختراع سبب ګرځي، دغسې یو ایډیا وي او یا یو سی جوړ کړي وي، هغوی ته موږ ورکوو. د مثال په طور درته ویلی شم، تېره هفته یو کس د ننګرهار د بټي کوټ ولسوالۍ نو هماغه ځینه راغی، او هغوی یو سیستم جوړ کړی و چې په هغې باندې دا د پارکینګ د موټرو دا هغې په اصطلاح په کارت باندې هغه سیستم یې راوړی و چې په کارت باندې دروازه خلاصېده او بېرته بندېده، او ورته نوم ورته راتله لیکل کېده، نو دا جدا مختلف نو باندې اثر کټو. نو دا واقعا هم د خپل اختراع وه، نو په هغې په اصطلاح 5000 ډالر ورته ورکړل شول.
نو همدغه سمون غنور هیوادوال هم تشویق او هغه سوق چې د ټکنالوژي په برخه کې آی ټی او د مخابراتو په برخه کې د ټکنالوژي ریموت د الکترونیک په برخه کې کوم اختراعان لري هغه مستحق ګرځیدای شي به خو یو خبره باید پکې مونږ هیوادوالو ته واضح کو چې هغه کسان چې بهر د افغانستان وي هغه مستحق نه دي صرف هغه کسان چې په افغانستان کې اوسېږي هغه ته مونږ خبرته بیا راګرځو ډګروال محمد امین شهزاد د ننګرهار سره ټلیفون پر کار کوي بل السلام علیکم السلام عليكم عليكم السلام مهرباني السلام علي ګران ورځونه یو خدای پښتنه د تاسو صداتاتي د مخابرات وزارت د تلیفوني نه د کوم یو پیسې چې ګرځي نو د کوم کې د وزیر سره پښتنو کې چې تاسو آیا د هر کال په اخر کې د کوم کې ردت چې ګرځوي د تینځو ته ځوانې مثال د 500 روپۍ کار ته مقابل کې دا مکرر جمع کړی چې تم اوایت شوی دی ملت ته خزانو ته تلل کنه راځي اوایت لري دی یو بل یو څه مخ یو کس د دې ټولو ته را جوړ کړی و مې په دغه څه کې خو دا څنګه په تلل نه پښتنو یو ډیر مهمه څنګه ده مې چې دغه سړی سره دغه لیک ځوان سره مصاحبه کوله او د دې ویډیو چې آیا مثال چې د سر تماس یې ونه په دې څه کې دی چې انا مرسته وخت دی نو څه فکر لري نو دا چې کسان سره راو دي مخابرات وزیر باید خبرې نظریات حکومت اخلې خدا چې آیا به زینه بده د هلمنتیا د چې واقع د پیسې ولار شي بیت المال ته یعنی برته د خلکو په ګټه وخره آیا د څه خوبه نه وي چې دغه په میاش کې په کال کې روبر چې ټولي او د هم شخصي جوبون ته ولر شي کومه سوزه پیدا ست دغه ورور درې پښتنې وي چې اوله پښتنې دا و چې دغه په اصطلاح مختری چې سوګه په یو بیل پولټ ته تیارې جوړ کړې دا غي د پاره واقعا زمون خب اواز هغه موري او نور هیوادوال موري دوی کولای شي چې سوګ دغه تلویزیون نن نن ورځ پروګرام سوګي نه ویني یو بل سره باید معلوماتونه شریک کی مونږ ته د وزارت مخابرات دی ولګه هر هغه چا چې په ټکنالوژي برخه کې په آی ټی برخه کې کوم اختراع کړي مونږ ته ولګه هغه د جایزه مساحت لې چې مونږ ورته جایزه ورکو بل موضوع دا ده چې د سم کارتونو نه چې دا کوم پیسې په سلاس کرچ کارت کې ګرځول کیږي دا 10% ده دا مستقیما د شرکتونو نه په اصطلاح چې کله سکرچ کار نه پیسې واخیستل شي شرکتونه د افغانستان بانک ته چې د مخابراتو په اکاونټ دی او مستقیما وزارت مالیات انتقالیږي دا د سنې دي چې دا پیسې موږ ته څوک راوړي او په مخابراتو وزارت کې موږ ته راکوي او یاد دا چې دا چک لیکل کې یا مستقیما سکرچ کار د سیستم د لاري دا پیسې د افغانستان بانک ته د مخابراتو په اکاونټ کې اچول کیږي او بل اخر دا د بیت المال په اصطلاح د دولت خزانه ته ځي او دا فیصله
د وزیرانو د کابینې په کابینه کې د وزیرانو خوا دغه کابینه غړو تصویب کړي و دغه فیصله او کومه فیصله چې ولسمشر د افغانستان لپاره کوي دا د ټول ملت لپاره یو مثبت نقطه ده او ان شاء الله په راتلونکي 15 کلونو کې افغانستان به یو ډیر پرمختللی او یو غنی افغانستان جوړ شي. بالکل اوس فکر کوم هغه عمر خو به دقیق در سره وي وزیر صاحب چې په اونۍ کې فکر کوم چې 2 میلیون افغانۍ کېږي دا مکمل چې راټولېږي تقریبا 12 میاشتې کېږي چې دغه پیسو غونډول شروع شوی دی او تر اوسه پورې 15.6 میلیارد افغانۍ راجمع شوي دي. راځو یو بله موضوع ته وزیر صاحب چې په 15-16 کلونو کې کله چې افغانستان کې د دولتي دستګاو پر برسیره تقریبا 315 یا دغه څخه ډېر شخصي شرکتونه هم لري، مخابراتي شرکتونه موږ تاسو لرو، خو متاسفه تر اوسه پورې هم د بایو د مخابراتي بایو کچه ډېره ډېره لوړه ده. یعنی که په ما مخکې هم ویل چې ګاونډي هېوادونو کې دغه څو برابره کچه راکړي ده، اوس چې یعنی په تقریبا د 4 روپۍ خوړل کېږي یا هم بهرنیو هېوادونو ته اړیکې نیول کېږي، هغه د دقیق مقدار ماته معلوم نه دي. خلاصه خلک ناراضي دي او وایي چې دغه بیه باید راټیټه شي. یعنی انټرنټي باید بیا وروسته راشو چې تاسو اقدام پرې کړی دی، دغه تلیفوني اړیکې کې چې باید کمښت راشي. اصلا داسې ده چې د بیې واقعا په افغانستان کې لوړې دي او زمون کوخه هم دا دی چې دا به یې ښکره کړه کو فعلا لپاره مشکلات دا دي چې په افغانستان کې اکثره ساحو ته لپاره مثلا کوم ځای کې چې مخابراتي انتنونه دي هلته جنریټر نه استفاده کیږي چې دا یو اضافه مصرف دی. بل دا چې په 2-3 کسه مصالح ګردان وي چې هغه ته هم سالي رښتا ته ګردان وي هغه ته هم پیسې ورکول کیږي، دا اضافه مصرف دی. دا کوم مصارفات دي چې بیا د مشتریانو په وزه کېږي او مشتریانو اخیستل کیږي. نو په نورو هوادونو کې دا سینوي هلته یو انتن لګیدلې وي هغه انتن لپاره کله چې خدمات خراب شي او انجینر زی هغه ټیم هغه ساحې ته هغه جوړوي نور مشکل نه وي. بل دا دی چې هلته په اصطلاح ډیزل یا پټرول د جنریټرونو لپاره استفاده ترې نه کیږي، هلته برق وي برق مستقیما یا د نورو سیستمونو. دلته هم موږ کوښښ کوو چې د نوري انرژي نه شرکتونه وهڅو نوري انرژي نه استفاده وکړي یا د بل طریقې نه. او بل دا دی چې دوی خپل منځونو کې هغه د انټر کنکشن چارج هغه ورباندې ښکته کړو. او زه د انټرنیټي خدماتو د ښکتهوالي په خاطر باندې هم زه باید ووایم درته چې دا مکمل انټرنیټي کیبل چې دی دا د سب مرین کیبل ورته وي، دا د پد په بهر کې دی چې د اروپا او د امریکا نه راځي، د کراچۍ بندر پورې راځي، د ایران بندر پورې راځي او د چین بندر او د هند پورې موږ بهر ته لار نه لرو. نو هغوی د پاره په اول لاسرسی لري، هغوی ته ارزانه وي. کله چې مثلا په کراچۍ بندر کې یو ایم بي هغوی ته $8 تمامېږي، موږ ته چې راکوي هغه تقریبا $10 باندې راکوي. بیا همدلته ورباندې نور مصارفات دغه کېږي چې خبره د یو ایم بي اتیا یا نوي دغه $ ته رسیږي. نو ګه وخت نا وخت د شرکتونو سره نیګوسییشن کوو چې دغه قیمتونه ښکته کوم، خو دا ځو ویل شمه چې منګه هیڅ کله نشو کولای چې د پاکستان په اندازه زمونږ نرخ د ښکته شي، ځکه هغه لومړی لاسرسی لري او منګه د هغه نه په تورخمه او په سپین بولد کې خو دغه تلاش ته تر څو پر حداقل په نسبی ډول باندې یو څه خورا کم شي. دغه به اوس د مثال په تور سره په 13 هفته کې ما 40% انټرنیټي خدمات را د سلام د لارې ښکته کړل چې دغه په اصطلاح یو نو په اصطلاح یو سالم رقابت د پاره مې لارې اواره کړه. دا 40% د سلام به ښکته کول افغان بي سي ام روشن ام ټي ان دغه شرکتونه حسوي چې دوی هم باید به ښکته کیږي، ځکه دوی باید په بازار کې رقابت وکړي. نو زما هدف هم دا دی چې دوی شرکتونه په خپلو کې پر رقابت کې واچوم تر څو زمونږ هیوادوالو ته فائدو ورسیږي. سلیمان د کابل څخه ټلیفون پر کار خدای بلې. السلام علیکم. السلام علیکم فرزاد. علیکم السلام مهرباني. فرزاد صاحب سلامونه علیکم له تاسو جناب وزیر صاحب ته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. هغه ته بده ما سوال تاسو موضوع پر اړه نه لري. دا وزیر صاحب مده ما یو خاص سوال ده. نو کتل مې دا و چې موږ په 1902 کال کې په خبر کې داون کې سید جمال الدین افغان په دسته کې درس نو د وزیر صاحب نه غو پښتنه کوله موږ سره د وزیر صاحب په نوم باندې زه تکر کوم چې همدای و عمرګری و هلته درس دی. وزیر صاحب هغه هلته درس کړی ده او بل چېرته دغه معلومات را کړي ډېر خوانی فرکښنه خیر جالبه خیر وزیر صاحب اتمن درته چې امغه ځکه چې وزیر صاحب درس ویلی تاسو عمل ته وای کنه پارسره دوستانو لنډه دماغ خلو د مس خبرو سره زمو خبرونه دوام لري ملتیا مو
بیا هم خرغ لاستاسو شمشاد او خلق په ژوندۍ بڼه د شمشاد تلویزیون څخه ګوري. او زموږ د دې اونۍ موضوع هم د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت کړنې او تر څنګ مخابراتي اسانتیاوې او ستاسو قدرمنو لیدونکو ستونزې او مشکلات چې په دغه برخه کې لرئ همدا اوس هم کولی شئ دغه وروستۍ برخه چې لرو په 0 او 6 شپږ اتیا شپږ سوه زموږ د ټلیفون نمبر ستاسو ټلویزیون په سکرین ده زنګ راوئ. خپلې پوښتنې مو د دغه وزارت د سرپرست وزیر ښاغلي انجینر سید احمدشاه سزا څخه وپوښتئ تر څو پورې ستاسو ځوابونه ترلاسه کړئ. راځو یو موضوع ته مخکې دن چې پوښتنه وکړم، فکر کوم چې اړیکه هم لرو. بله، السلام علیکم. السلام علیکم. علیکم السلام، اورو غږ مهرباني. زه د کندوز ولایت د سلام د شرکت ګارډ یو څه او بیا د تدارکاتو بس کښې زموږ تر اوسه د حساب هېڅ معلوم نه دی، یار زه هم په تېرېدو دی او پروفیسر اکثر پیسې د تدارکاتو څنګه ورکې دي؟ تاګانې اکثر پیسې هم ورکې دي. مننه ورو، فکر کوم دا موضوع شخصي شرکت دی او فکر کوم چې د وزارت اړوند نه کېږي. په هر صورت جواب ورکړم. او بیا مهر چې وزیر صاحب لري تاسو سره کېدای شي شریک کړي. مېرمنې وزیر صاحب، او د مخکېني ورور پوښتنه هم ستاسو نظر غوښتي وه چې په بلې هغه مخکې یو ورور پوښتنه وکړه چې ته په سید جمال الدین لیسه کې وې. واقعا نو زه په سید جمال الدین لیسه کې وم. تاسو کولی شئ چې راشئ وزارت مخابراتو ته چې هم نږدې نه وګورو، او زه ولسمشر راوستی یم چې د دې هېواد زه خدمت وکړم هېوادوالو ته. زما دفتر ټولو هېوادوالو په مخ خلاص دی، کوم مشکلات چې لري حتی زه فیسبوک کې زما صفحه خلاصه ده، ډېر هېوادوال ما سره فیسبوک کې په رابطه کې دي، او کوم مشکلات چې وي زه خپل د وسې کوښښ کوم چې ستاسو مشکلات زه حل کړم. او د بل ورور موضوع خصوصا مربوط نه کېده؟ دغه بل ورور موضوع چې ده، دی کولی شي چې د سلام شبکې تدارکاتو دفتر سره دې په رابطه کې شي، خپل مشکل دې حل کړي. بله، اوس راځو مشخصا مخکې تاسو یو څه یادونه هم وکړه د انټرنیټو بایو ته. یو په افغانستان کې وزیر صاحب، د انټرنیټ دومره ضعیف دی، یعنې که چیرې یو عادي اپلوډ خو پرېږدي، یو عادي عکس هم څوک اپلوډوي که په فیسبوک کې یا په نورو سایټونو کې، یا ایمیل چې کوي، یعنې په ډېرې ستونزو سره مخامخ. تصادف کوم وخت د شپې ناوخته 11 نه 12 بعد که لږ ذره سرعت ګړندی شي سرعت ډېر کم دی او بیه ډېرې لوړې دي. دغه ستونزه چې د یو نیمه لسیزه کېږي خلکو سره لاس او ګریوان دي. اوس الحمدلله د انټرنیټ کاروونکي هم فکر کوم چې ډېر زیات شوي دي، که تېروتنه شاوخوا 15 میلیونه 1.5 میلیونه کسان به وي په افغانستان کې. اوس دغه بیه په اړه به تاسو مخکې یو څه یادونه وکړه، کېدای شي تاسو یو دولتي هغه کوم دستګاه چې ده په هغه باندې فشار راوړئ، خو دلته شخصي هغه هم دي، مخابراتي دستګاوې هم دي، دوی سره کوم تفاهم لري؟ ای دوی ته مهم دي چې دغه بیره کمې کړي کنه؟ او بل دغه موضوع بل جزء ورسره اضافه کوم چې 3G موضوع تر اوسه موږ درلوده، فکر کوم چې 4G یا 4G هم دغه موضوع تر کار لاندې څومره پرمختګ کړی په دغه برخه؟ بله، په دې موضوع کې د انټرنیټي اول خدای چې موږ په خخ ساخه باید زیاته کو، بعد هغه نه موږ باید د انټرنیټي خدماتو قیمتونه ښکته کو، او د هغه نه بعد چې هغه باندې هم موږ اقدام کړی دی او کوښښ کوو چې د سالم رقابت په دې مارکیټ کې ایجاد کو چې نور شرکتونه هم خپل قیمتونه ښکته کړي. او بله موضوع د کیفیت ښه، اوس زما هدف په د کیفیت ښه کولو کې، او بل دا دی چې هغه انټرنیټ سپید زیاتولو کې دی. نو په دې اساس سره موږ تقریبا د شمال نه چې کوم انټرنیټ راځي هغه ما دوه چنده کړی دی، د پاکستان نه چې انټرنیټ راځي، ایران نه چې انټرنیټ راځي، په دې باندې زموږ کار روان دی چې دا هم ظرفیت یې دوه چنده کړو. یعنی په اوس فعلا د سلام د فایبر نوري شبکې انټرنیټ چې دی 40 MB دی، 40 جی بی په دغه کې باندویت لري. نو زما هدف په دې کال تر اخره پورې هدف مې دا دی چې موږ باید 80 جی بی 100 جی بی ته دا ورسو. او بل موضوع دا د دې په خاطر باندې چې کیفیت ښه شي او کوالټي ښه شي، موږ د اوپن اکسس پالیسي یعنی دسترسي باز د انټرنیټ د خدماتو لپاره او د فایبر لپاره دغه پالیسي مې اعلان کړه چې د هغې په بنیاد سره اوس شرکتونو ته زه دغه اجازه ورکوم. په دې نږدې وختونو کې موږ حتی هېوادوال به بیا د ستاسو تلویزیون د لارې او نورو میډیا د لارې واوري چې موږ د سلام مخابراتي شرکت هغه فایبر چې دی دا هم اوس د انحصار نه باسمه، نور شرکتونه کولی شي چې دغه فایبر نه ډارک فایبر چې ورته وایي د هغې په اساس سره خپل خدمات وړاندې کړي او بیا وروسته خپل فایبر نیټورک جوړ کړي.
او بل هدف زما دا دی چې په افغانستان کې دومره اندازه فایبر وي چې که هر څومره قطع شي او یا مشکلات په یو نوډ یا په یو منطقه کې وي هغه هیڅکله هغه کمیونیکیشن بند نه شي، نورو لارې انټرنیټ لاړ شي. او بل د زمینی لاینون دپاره فایبر ټو د هوم پروژه باندې هم زه غواړم چې کار وکړم، یعنی هر کور ته زه باید فایبر ورسوم او دغه زما هدف دی، زه غواړم چې دا هدف ته جوړ بیا موضوع نور د شخصي کمپنۍ کې به هم ټیټ راسي تاسو تفاهم سره کړی دغه د فایبر په اصلاح تطبیق چې دا به شخصي کمپنۍ کوي، مخابرات وزارت د اسلام او د افغان ټلیکام د لارې خواسم کوو، خو دغه موږ چانس ورکو چې نور شخصي شرکتونه هم فایبر ولري او چې کله فایبر وي نو دغه انټرنیټ خدمات کمیږي، کله چې انټرنیټ خدمات کته شول اوس دا وایس چې دی د اواز صوتي دا هم په آی پی پکیج کې وایس اوور آی پی چې ورته وي په هغې د لارې ځي، نو دغه صوتي هم په صوتي کیفیت کې ښکتوالی راشي او قیمت کې او په کیفیت کې بهتروالی راشي او قیمت کې ښکتوالی د صوتي او هم چې دا انټرنیټ به هم ښه وي او قیمت به اوس که دغه شخصي شرکتونه خو افغانستان کې اوس معمول دی چې سرغړونه کوي یا کوم اصول منامات چې د مقرنامه هغه نه سرغړونه کوي، کله چې موضوع وکړي ستاسو مخکې ویلی چې ستاسو هغوی باندې هغه ټاکس یا مالیه هم همداسې به یو څه وي که نه کم کړې ده، که اوس چېرې دغه بیې راټیټ نه کړي بیا ستاسو غبرګون به څه وي؟ موږ دا خو چې کله سالم رقابت وي دغه مارکیټ خپله بیې تعینوي، کچیرته شرکت بای ښکته نه کی هغوی مارکیټ کې په اصطلاح خپل زیاده لاس ورکوي مشتریان زی نور شرکتونه ته، اوس فعلا چې دی تقریبا سالم رقابت نشته نو ځکه شرکتونو بای لوړې دی، اوس دغه 40% چې مثلا سلام ښکته کړل په دې باندې دا په نور شرکتونو باندې یو اندازه یو دغه دی چې دوی باید سلام سره په رقابت کې شي، دوی هم خپل بای ښکته کی ډارک فایبر چې ورته ښکته ورکړل شو ټولو شرکتونو ته، نو دا هر یو شرکت دی یو بل سره په رقابت کې منګا چو او په دغه اساس سره محمد ګیول ورو فورجی او د 4G په موضوع کې بل دا د ځوابید هیوادوال ته ویم چې موږ په نږدې وختونو کې ان شاء الله تاسو به د 4G خدمات هم وړاندې کوو، سپورې د 3G خدمات په دنیا کې موږ په اصطلاح بهتره ټکنالوژي 4G دا هغه اخیری ټکنالوژي 4G دا او زو افغانستان لپاره 4G ان شاء الله په دې روانو یو میاشت کې ممکن موږ ور باندې اوسکار کوو، په ممکن یو میاشت کې تاسو زې اعلان کوم چې موږ 4G خدمات هم دلته په افغانستان کې هیوادوالو ته موږ وړاندې کوو. رحمت الله ورور د ننګرهار څخه ټلیفون پر کرخه دی، بلې سلام علیکم. بلې سلام علیکم. علیکم السلام، مهرباني. لا داخلوانی د ننګرهار نه. مهرباني زخرول سر. تاسو مینه سلامونه وای. بعد السلام مون د ننګرهار ولایت د خیو لا فارې د شګې سره یو سیزن کیو. ایو هو ته دا شبکې دا غلط کار نه کوي. اما څنګه د غریزه زما مخه تم پرته برې سلام ای کار په شنو سره. وای کوم مراحل پېښې بالکل مننه. مخکې له دې چې د ورور پوښتنې ته ځواب وزیر صاحب یو بله موضوع هم، موږ دغه کمپنۍ شخصي کمپنۍ که دي یا دولتي دوی مکلف دي ځکه دوی دلته ګټه کوي د خلکو نه پیسې اخلي او دوی ستاسو چوکاټ لاندې تاسو سره ثبت رجستر کیږي لایسنس اخلي جواز اخلي، یعنی دوی مکلف دي چې د افغانستان 40 ولایتونو او شاوخوا 400 کمې ډېرې ولسوالۍ چې دي دلته دوی خپل خدمات ورسوي. په ځینو موارد کې دوی یو بهانه کوي چې امنیتي ستونزې دي هلته، امنیتي ځینې ځونه کې دغه امنیتي ستونزې هم نه وي او دوی خپله ناغېړي کوي هلته هغه پایه نه رسوي او خلک اوس خو ټلیفون یو ضروري وسیله ګڼل کیږي. دغه برخه کې تاسو څه کوم پلان ترلاسه کړی تر څو پورې دوی وهڅوي چې دغه د افغانستان ټولو ولسوالۍ ټولې کلیو ته ورسوي؟ او بل د ورور مخکې ویلي چې هغه سیمو کې چې نشته هلته نه د هر کمپنۍ چې وي داسې یو سیستم شته چې دوی راشي تاسو ته یا اړونده کمپنۍ تر څو پورې هلته دوی ته اسانتیاوې برابرې کړي. بله دغه موږ چې کوم لایسنسونه ورکړي د 15 شرکتونو ته د دوی د لایسنس مطابق دوی باید د افغانستان لویو ښارونو ته ولسوالیو ته او په لویو کلو بانډو ته دوی ته باید خدمات ورسوي، خو دا دوی باندې هغه جبري نه ده چې مثال ډېر کوم ځایونو کې چې ډېر کم کلي وي او دوی خپل انټرنیټ هلته یا پای هلته ولګوي، دا په دې خاطر باندې چې دوی هغه مصارف چې دي مصارف نه پوره کوي
الته خلک کم وی نو یو سل ټلیفون یا سل کورونی چلته وی دوی هغه پایبانه مثلا دوی د میاشتې $1000 مصرفيږي او دوی $600 د میاشتې نشي اخیستلی ترې د مشتریانو نو دوی به داسې ځایونو ته نه ځي بیا په دې خطر باندې چې لرې پرتې سیمې وي او یا کوم ځایونو ته چې دوی په سلام سرمایه ګذاري پکې نه کوي نو موږ یو فنډ لرو په وزارت مخابراتو کې چې هغې ته ټیلیکام ډیولپمنټ فنډ ورته وایي TDF د هغه د لارې بیا موږ کولای شو چې دغه شرکتونه ته وایو چې خاده پای مصرف موږ درکو او تاسو لاړ شئ ته پای ولګوي نو په دغه اساس باندې مثلا موږ ډیر خو هم پای لګولې دي او اوس هم تقریبا سکالې موږ د نوي میلیونه ډالر موږ لرو د بودیجې لپاره چې موږ مخابراتي خدمات ته وسات ورکو او 250 پای موږ سکالې د TDF فند لارې موږ د ټوله لارې پرتو سیمه ته موږ او درو چې خوي بلسونه زنګوالې دوی نور مجبور شي دوی کولای شي چې دغه درخواست دوی وکي په ماغه ولسوالې کې د 150 ورقه د پرمزای کې په ولسوالې د ټاپه کې ولایتي شورا د سوګ هم تزیق کې چې دغلته د انټرنیټي خدمات نشته دلته وزارت مخابرات د راشي زبر ورته حکم ورکم عمل ته په روان کال په ټي ډي اف فند کې باندې د صاحب په حق لاندې راوځي سرګردان د روزګان څخه بل سلام علیکم وعليكم السلام ورور جوړ ښه شکر شاندار مهرباني مخابرات څنګه ورور دی خیره واټو مې اترای دی زه ضعیف دی په کوم ځکه د روزګان مرکز تنکور کې کانور ولسوالۍ کې تاسو یاست مرکز بګر یو سلام کار کوي هم سم کار نه کوي افغان دې سیم هم کار نه کوي عربي هم کار نه کوي مننه مننه بیا ما مغه موضوع چې مقدمه کې ویل وزیر صاحب د مخابراتي دستګاو ټیټ کیفیت یعنی انټرنیټ خو یو تر انټرنیټ خو تقریبا 15 ملیون کسان ورته لاسرسی لري یا هم ځینې کسان په دفاترو کې یا هم شخصي فیسبوک لپاره ټویټر لپاره استفاده کوي خو ټلیفون خو عام دی که څوک سواد لري که نه لري په کلیو بانډو کې ګټه ته اخلي اوس چې د روزګان په مرکز کې همدغسې اوس کابل کې موږ کله کله دې شاهدان یو په ځینو نورو ولایتونو کې چې یعنی په هغه توګه چې خلک تقاضا لري یا عمره پیسې چې دوی اخلي یعنی کیفیت ډېر زیات ټیټ دی غږ سم نه راځي نه روښکېږي نفر به د څنګ کې ناستې زنګ ورته وایي وایي د سیمې څخه وتلی نور دغه ورور ویل روزګان کې هم دغه ستونزه ده بدیر اساس نظر اخلو په روزګان کې خو زه باید وایم چې هلته یو اندازه د دوی د امنیتي ستونزو د وجه بعض شرکتونو په اصلاح خدمات لږ درولي او چې هغه موږ د شرکتونو سره خبرې وکړي د سلام شبکې د لارې هغه خدمات په اصلاح سلور ساعت هلته فعال دي د سلام شبکې د لارې او بل د کیفیت د خدماتو په دې برخه کې موږ یو د اطرافونو باندې یو اداره لرو چې هغه وخت نا وخت همدغه د شرکتونو سره کوم ځایونو کې چې مشکلات وي مشتریان باید د اطرا ادارې ته تلیفون اړیکې کې ورسره رابطه وکړي هغه نه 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 یو تلیفون نمبر دی چې د اطرا ادارې سره باید دوی په رابطه کې شي ورته خپل مشکلات دی وي اطرا ادارې د لارې په شرکتونو باندې فشار وصل کیږي چې د غزي کې ستاسو خدمات ضعیف دي دا بهتره کوي نو زمون کوخه خمدا دی چې خدمات ورته خکو خو بعد ځینو کې موږ خبر نه یو چې کوم ځینو کې خدمات کیفیت کم دی خو یو خبره باید هوادوال دی هم باید پوی وی چې د وایرلس خدمات وخت نا وخت دا ضعیف دی دا یوازې په افغانستان کې نه په نور هوادونو کې هم سیګنل دی په اصطلاح دا په سپو کې سیګنل دی راځي کله سیګنل ضعیف وي کله مثال د هوا حالات او ویدر کنډیشن او مختلف دغه دي چې په موج باندې اثر کوي یعنی دا دی وایرلاین د زمینی لاین غوندې خدمات نه کیږي حتی په ځای اروپا ته تللم زه په لندن کې چالت اوسېدم د څه ځای نشته دی چالت انټرنیټي خدمات او وایرلس خدمات هلته نشته نو ډیرو ځایونو کې په اصطلاح دغه ستاسو مشکلات دي بله یو څه چې ډیر زیات مهمه دی یعنی تر اوسه پورې هم په افغانستان کې بل خصوص په پلازمینه کابل کې شارنا یا نوی ښار کې ښار په بیلابیل قسمتونو کې غیر قانوني یا هم غیر اجتماعي سیم کارتونه تر اوسه پورې هم خرڅیږي موږ بار بار دې شاهدان یو چې یعنی یو بیلګه کابل د نور ولایتونو کې خطبې ده چې داسې موضوع به لا زیات وي چې امنیتي ادارو عملیات پیل کړي ځینې کسان نیولې دي نظارت لاندې سیم کارتونه قید کړي او په دې وروسته کې داسې ویل کېږي چې سلام کمپنۍ د فکر کوم سیم کارتونه هم یو څه وایبرک شوي دي سیم کارتو موضوع ده سیم کارتونه د مرکزي دفترونو څخه راوځي بیرون خرڅیږي اختطاف قتل سرقت د کوم موضوعات چې کېږي ټول همدغه سیم کارتو څخه به ګټه اخیستنه کېږي یعنی که هر طرف تبوز بیا هم ساسو د مسؤلیتونو څخه یو برخه ده چې تاسو حداقل یا په شرکتونو فشار راوړئ یا هم د کورنۍ چارو وزیر سره په همغږۍ کې داسې عملیات ترسره کړئ چې نور څوک د ده جرات ونسي کوي چې پرته له نمایندګۍ څخه په سړک پر سر باندې سیم کارت خرڅ کړي
بلې په دې موضوع کې د سیم کارت رجستریشن موضوع مونږ هم جدي نیولې ده. وزارت داخله هم په دې موضوع کې دا موضوع جدي نیولې او مونږ کوښښ کوو چې یو دې ته یو معقوله لاره پیدا کړو. مثلا د رجستریشن په پروسس کې په شرکتونو باندې مونږ فشار راوستی دی، هغوی خپل نمایندګیانو ته ویلي چې تاسو باید سیم کارت رجستر کړئ. کله چې دوی رجستر کړي هلته تذکره مثلا بعضې وخت کې جالي وي، په بعضې وخت کې د بل چا په نوم باندې ثبت شوي وي. نو دغه هغه شرکت چې هغه کوم دوکان کې چې سیم کارت خرڅېږي هغوی دا مسؤلیت نه لري چې وګوري چې واقعا دا تذکره اصلي ده که جالي ده. نو په دې خاطر باندې دلته باید یو صحیح میکانیزم، هغه میکانیزم په هغه وخت کې راتلی شي چې یو بایومیټریک د هر یو فرد نه واخیستل شي. هغه څوک چې سیم کارت اخلي بایومیټریک ترې واخلو. او بله دا ده چې الکترونیکي تذکرې دپاره چې هغه الکترونیکي تذکرې تاسو خپله معلومه ده چې هغه موضوع یو اندازه اوس وځنډول شوه. نو مونږ پرې کار کوو چې یو صحیح لاره مونږه مخکې راوړو او په فعلا دپاره د اترا اداره په ټولو شرکتونو باندې څو کارته مکتوبونه هم لیږل شوي او تعقیبوي چې دغه سیم کارتونه باید په بازار کې چې څوک یې اخلي باید ثبت او رجستر شي. بالکل. یو بله موضوع وزیر صاحب چې مهمه ده، مونږ په کابل کې هم دی شاید په ځینو نورو ولایتونو کې هم چې دغه سیم باکسونه که تېروتنه نه کړم دا کوم دستګاوې چې دي په غیر قانوني ډول په کورونو کې ساتل کېږي او هغه عاید ټول دوی ته ورځي، که نه دغه موضوع په دغه برخه ستاسو نظر یا په ځینو ولایتونو کې ویل کېږي چې دغه عایدات د ځینو کمپنیو د وسلوالو مخالفینو لاسته ورځي، یعنې د عایدات هغوی اخلي. هلته مونږ ولایتونو کې خو حتما دولتي دستګاوې هم لرو، که چېرې دغه یو بیا یو ستر تاوان دی که چېرې دغه حکومتي کمپنیو څخه یا دستګاوو څخه هم پیسې وسلوالو مخالفینو ته ولاړ شي او یا هم دغه سیم باکسونه په کورونو کې په غیر قانوني ډول وساتل شي. بله، هو دا د سیم باکسونو موضوع داسې ده چې مونږ دلته بعضې الې لرو چې د هغې د لارې مونږ سیم باکسونه معلومولی شو. ټول شرکتونه هم دغه په خپل نیټورک کې آلی لري. په هغه مثلا په زیاته پیمانه په یو سیم کارت کې چې ټرافیک وي او هغه هم یو طرفه وي، بیا موږ پوهیږو چې دغه ځای کې دا سیم باکس دی. نو د پولیسو او د امنیتي ارګانونو د لارې موږ تللي اوس کوم ځایونو کې چې زموږ وسه کېږي هغه موږ ضبط کړي دي او هغه سیم کسان هم محکمې ته معرفي کړي دي، سیم باکسونه هم ورته ضبط کړي دي او دغه پروسس روانه ده. خو خبره دې کې ده چې دغه هیوادوال بعضې وختونو کې یو کس پیدا شي دغه په اصطلاح غیر قانوني کارونه کوي، نو ټول عموما مخنیوی هم مشکل په دې خبره په دې ده چې ځکه مونږ مثلا کوم چې ونیسو سزا ورته ورکوو خو هلته نور پیدا شي هغوی را پیدا کړي بیا ورته بیا مونږ ورپسې ګرځو چې بیا هغوی هم دستګیر کړو. نو په همدا اساس سره هره میاشت دوه او درې سیم باکسونه نیول کېږي. بالکل. او د عایداتو موضوع چې ولایتونو کې ځینو ولایتونو کې وسله وال مخالفین لاسته ورځي دغه عایدات مخابراتي دستګاهو او تر څنګ بله مهمه موضوع ده چې لیدونکي وایي چې زموږ همکاران وایي چې وقفه لرو درنو دن کل لنده ده مخلو بیر طلب برسو. بله، سلام علیکم. و علیکم سلام. جور بخیر، میره بانی نیک محمد کندوز سوالات نا خبری کم سرنگوی تا تا ساسی ملمتا سلام وایم. علیکم السلام، میره بانی بکتنم مطرکت برور پښتانه مو دغه انتقاد دی چې دغه د مخابراتي دغه دا ډېر قیمت یې جد دی، دا باید دوی کوشش وکړي چې اورم بله قیمتونه یې لږ ټیټ کړي، قیمتونه یې ډېر جد دي. مننه کوم که چېرې خبرونه مو له پیل څخه تعقیب کړي دغه موضوع تقریبا دوه درې وختونه کې مطرح شو او وزیر صاحب ځواب ورکړ. خیر، بیا به هم په لنډو کې ورته وایي. راځم مشخصا وزیر صاحب دې موضوع ته مخکې دلته زموږ یو همکار هم ویلی چې وایي کله دغه سلام کمپنۍ چې دولتي کمپنۍ ده او کله چې زنګ ورته وهي هغه د معلوماتو بخش دی، خدماتو بخش دی، نو شپې خو هسې نه وي، د ورځې هم حتی څوک ځواب نه درکړي چې یو ستونزې د حل لپاره. دغه موضوع په شخصي کمپنۍ کې خو بیخي سل په سلو کې لیدل شوی ده او لیدل کېږي. عملاً چې زنګ وهي یعنی ستومنه شي هم ځین نور سیمونه دي چې هر رقم مسجونه راځي، هغه مسجونه هم دومره هغه مسجونه ضرور مسجونه یو په کریډیټ حتی اخیستل کېږي. اوس مشخصا داسې یو سیستم تاسو لرئ چې هغه کمپنۍ دولتي خو بېلغه ستاسو تر اثر لاندې دي، شخصي هم که چیرې سرغړونه کوي، که چیرې په ښه توګه خلکو ته خدمات نسبي، تاسو حداقل یا هغوی جریمه کړئ او یا هم یو بل یو برخورد وسرو چې حداقل راتلونکي دغه ستونزه ونه اوسي. د دوی د لایسنس په مطابق د شرکتونو که چېرته دوی خدماتو درست لاسرسی مشتریانو نه لري او بله دا ده چې که چېرته دوی مشتریانو ته ځواب ورنه کړي نو دوی هم بیا هم جرمانه کېږي او هم بل دا ده چې
دوی سره یو د اترادې ادارې د خوا یو جدي برخورد ورسره کی. نو په دې اساس سره د سلام ټلیکام چې و سالور سالور نمبر ته څوک ټلیفون کوي نو هغه کې په سلام مخکې هفته کې مخکې او بخ دوه میاشتې مخکې زه ورغلم او هلته بعض کسان حتی پکې منفک شول، هغه مانیجران او بعضو ته توصیه ورکړل شول، بعضو ته اختاریه ورکړل شول او موږ ورته بالاخره موږ ورته دا وویل چې باید د وسات ورکړي دغه کال سنټر ته. نو چې اوس پکې کار روان دی په اصطلاح په د سلام مخابراتي شرکت کې لس کسه تېره هفته نیولي دي او یو څلوېښت کسه نور نیول کېږي. دغه وسات ورکو کار پرې روان دی چې په اصطلاح کال سنټر کې کسان زیات کړو چې مشتریانو د هیوادوالو لپاره د دوی د مشکلاتو لپاره په اصطلاح ځوابونه ورکړي. بالکل. او کچیر دغه سرغړونې موضوع پات شو لکه نه کوم کمپنی سرغړونې کوي تاسو یره مطمئن اوسئ چې کچیر خلک تاسو سره مراجعه وکړي، همداسي وستوم یو پانه وي څوک مراجعه وکړي وای دا کمپنی کې دغه سونزه بار بار تګر شوی تاسو باتمن قانون چلند سره کوي. موږ په دې برخه کې د اترا ادارې چې د اترا ادارې د لارې هر مشتری چې څه مشکل لري نه ته د ټلیفونو کې دغه خپل مشکل ور سره مطرح کی او بل کچیر څوک په کابل کې وي نږدې او یا په ولایتونو کې وي د اترا ادارې نمائندګیان په ټولو ولایتو کې دي نو هلته د ورشي خپل فرمه هلته ثبت کی او بیا د تعقیب کې چې څنګه شو. نو موږ د شرکتونو سره په جدي طور سره موږ ور سره دغه مشکلات ور سره بحث لاندې نیسو او حل یې ترې غواړو چې دغه موضوع په اسلامات خپل په کابل کې څه کسان راغلل چې زموږ کریډیټ خوړل شوی دی او دا موضوع موږ جدي ونیول. حتی په بعضو وختونو کې موږ ورته قناعت ورکړو چې دغه کریډیټ په کم اساس خوړل شوی دی. مثلا د بعضې موبایلونو دی چې هغه اوتومات سافټویر ډاونلوډ کوي چې هغه کریډیټ په اصطلاح بیا د انټرنیټي خدماتو کریډیټ زیات خوړل کېږي ترې او بعضې داسې دي چې واقعا کریډیټ ترې خوړل شوی هغه هم بیرته ترې ترلاسه کړل. ډیجیټل افغانستان یا ډیجیټل تلویزیون په اړه هم ساسو نظر اخلو وروسته شی بده وزیر صاحب؟ بله، د ډیجیټل افغانستان موضوع داسې ده چې په اصطلاح هغه د لاجوردو لاره چې ورته وایي چې ترکمنستان د لارې آذربایجان او ترکیه او بل اخر اروپا ته او د افغانستان د لارې مثلا چین هیوا ته دغه لارې او د شمال سنت مرکزی آسیا د جنوبی آسیا سر وصل کول د ایران هیوا ته وصل کول دغه د ډیجیټل افغانستان چې دلته بیا ای گورننس ورته جوړي په اصطلاح ډیسټنس لرننګ ای لرننګ په اصطلاح ای هیلت دغه پروګرامونه دي چې دا په ډیجیټل افغانستان کې موږ راوړو چې فایبر په اصطلاح په پراخه پیمانه سره فایبر غځېدلی وي، انټرنیټي خدمات وي او حتی داسې په موبایل او په زمینی لین باندې انټرنیټي خدمات دومره سرعت کې وي چې په اصطلاح لس ایم بی په یو سیکنډ کې مثلا هر کس وکولی شي ډاونلوډ او اپلوډ یې کړی شي. او د ډیجیټل تلویزیون په هکله زه باید ووایم چې فعلا دپاره ډیجیټل تلویزیون موږ یو لایسنس لرو، موږ یو لایسنس ورکړی دی چې هغه په اصطلاح اے سی جی یو شرکت هم ورکړی. موږ غواړو یو بل لایسنس هم ورکړو چې دا د انحصار نه هم د هغه لایسنس د انحصار نه هم وباسو او هر یو تلویزیون وکولی شي چې خپل د خوښې شرکت انتخاب کړي چې د کومې لارې دوی غواړي خپل براډکاسټنګ وکړي. بالکل. زموږ یو بل ورور هم مسج کړی همدغه موضوع چې وایي پنجشنبه او جمعه دوه شخصي شرکتونو نومونه اخیستي وو چې هیڅ نوکریوال نه لري. هماغه موضوع تاسو ویلی چې ما نه شمېرې ته باید اړیکه ونیسي تر څو پورې ستونزه حل شي. فقط په پای کې بیا هم که څه پاتې وي وزیر صاحب دا چې هغه لیدونکي همدا اوس موږ سره یوځای شوي د مخابراتي اسانتیاو په برخه کې د انټرنیټ د بیې په کموالي کې همدارنګه نور هغه موضوعات چې ستاسو پورې مربوطي کې څومره ستاسو وزارت ژمن دی چې حداقل د خلکو ستونزو ته به رسېدنه کوي، حداقل خلکو ته که چیرې پیسې هم ورکوي همومره اسانتیاوې ورته برابرې کړي. زه خپل هیوادوالو ته دغه پیغام وړاندې کوم چې په یو کال کې دن ستاسې د مخابراتو خدماتو کې زه یو مثبت بدلون راولم او فقط ما ته وخت راکړئ. ډېر زیات مننه کوو وزیر صاحب. ژوند دې مدان. درنو لیدونکو، په دې هیله چې تر یو بریده پورې ستاسو پوښتنې ځواب شوې وي او په راتلونکو خپرونو کې هم موږ کوښښ کوو چې د دغه وزارت او یا هم نورو اړوندو دولتي ادارو مسؤلین خپرونو ته راوغړو تر څو ستاسو پوښتنې ورسره حل شي. زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. پاک الله مو مل.